السلام علیکم، زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول لرې روغ اوسئ. د CSS د کلاس یو 13مه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ او تاسې د CSS یوه بله پراپرټي چې لست سټایل نومیږي پرې کار کوو. نو ځو مخکې دا موږ سره همغه لسټونه دي چې موږ په HTML کې اخلو. یو موږ سره UL دی او بل موږ سره OL دی، یعنی unordered list او بل موږ سره ordered list دی. په دې کې موږ ډېر زیات تغییرات کولی شو، ډېر چینجز راوستلی شو چې هغه موږ په دې ویډیو کې ګورو. نو لومړی چې موږ سره کومه پراپرټي راځي هغه موږ سره list style type دی، بل موږ سره list style position دی، بل موږ سره list style image دی او بل موږ سره list style دی. دا یو مخکې ګورو چې دا موږ سره څه کار کوي. نو که چېرته راشو UL لپاره چې کوم list style type راځي د هغه لپاره چې کوم values لیکل کېږي هغه موږ سره سرکل دی. کله چې موږ سرکل لیکو نو زموږ چې کوم list دی د هغه bullets به لرې شي او د هغه پر ځای به سرکلز راشي. که موږ ورته square ولیکو نو د هغه نه به هغه سرکل هم لرې شي، bullets به هم لرې شي او square کې به موږ سره هغه bullets ښودل کېږي. او که ورته ډسک ولیکو نو ډسک by default ورته تیار لیکل شوی مخکې نه، یعنی موجود وي، کوم bullets چې وي هماغه ورته راځي. او اخرینی چې کوم موږ سره value د هغه موږ سره نن دی. که چېرته موږ ورته نن ولیکو نو له list څخه کوم bullets چې دي هغه لرې کېږي او یوازې موږ سره نومونه پاتې کېږي. همدغه سټایل بیا د OL لپاره جدا دی. موږ سره کله چې موږ OL ټیګ یعنی ordered list اخلو هغه کې موږ سره 1 2 3 راځي او د دې لپاره چې کوم values راځي هغه موږ سره لومړی upper الفا دی. کله چې موږ ورته upper الفا ولیکو نو موږ سره به ABC راځي خو په غټو تورو کې به راځي. او که چېرته ورته lower الفا ولیکو نو موږ سره به ABC راځي خو په وړو تورو کې به راځي. او که ورته upper رومان ولیکو نو موږ سره به رومان عادت راځي په غټو تورو کې. او که lower رومان ولیکو نو موږ سره به رومان عادت راځي په وړو تورو کې. د دې یو بل ویلیو د موږ سره چې decimal د decimal by default لګیدلې وي، یعنی چې کله تاسو ordered list اخلي هغه سره مخکې نه 1 2 3 راځي. که تاسو ورته decimal ولیکئ او که ونه لیکئ. او له اخرنی چې کوم موږ سره ویلیو د هغه نن دی، که تاسو ورته نن ولیکئ نو له دې نه به بیخي موږ سره هغه نمبر لري شي. اوس موږ سره بل د OL او UL لپاره چې کوم list style position راځي by default د دې چې کوم position وي هغه outside وي. که تاسو غواړئ inside کړئ نو تاسو کولای شئ. دوه ویلیوز دي موږ سره، یو inside دی بل موږ سره outside دی. نو تاسو کولای شئ له دې څخه کار واخلئ. مخکې عملاً ګورو. او بل موږ سره UL list style image دی. که تاسو غواړئ د bullets یا square پر ځای عکس راولئ نو تاسو کولای شئ له دې پراپرټي څخه کار واخلئ. د دې کوم ویلیو راځي موږ سره URL لیکل کېږي او قوسونو کې د هغه عکس پوره پات ورکول کېږي او بیا تاسو ته د bullets پر ځای باندې او د نورو نښو پر ځای به هغه عکس راځي. او لاست چې کوم موږ سره ویلیو د هغه list style دی چې دا موږ سره short hand دی. دا درې واړه ویلیو چې موږ ورکو هغه کولای شو په یو لاین کې ورته ورکړو. نو زوی ډټر ته وګورو چې څنګه کولای شو له دې څخه عملاً کار واخلو. نو لکه څنګه چې تاسو ګورئ یو ځل بیا هم زه خپل ایډیټر کې دلته ما یو فایل اخیسته د list style.html په نوم باندې. د کې ما HTML basic structure لیکل، له هغه نه علاوه بیا موږ دلته یو list اخره چې UL list دی موږ سره unordered list او بل موږ سره OL list دی ordered list دی. موږ به خپل کار پم دی کوو. که زه راشم براوزر ته نو براوزر کې به موږ سره داسې ښکاري او موږ به لومړی خپل ټول کار په دې باندې کوو چې موږ څنګه کولی شو دغه bullets بدل کړو، د دې پر ځای د خپلې خوښې کوم علامې چې دي هغه راولو. نو راځو لومړی پراپرټي د موږ سره کوم پراپرټیز چې موږ یوز کوو هغه به موږ UL او یا هم OL ټیګ ټارګټ کوو او هغه ته به ورکوو، یعنی الای باندې موږ کار نه کوو. زه راځم ورته وایم چې موږ سره دلته HTML کوم UL ټیګ دی هغه راواخلو، د هغه لپاره چې کوم list style type دی هغه بدلوم. نو دلته موږ سره لومړنی چې کوم ویلیو د سرکل دی، که چېرته زه ورته سرکل ولیکم دا سیف کړم راشم براوزر دا ریلوډ کړم تاسو ګورئ زموږ چې کوم هغه ډاټس یا کوم bullets هغه موږ سره په سرکل باندې بدل شو. که زه راشم د دې سرکل پر ځای ورته square ولیکم دا سیف کړم او راشم دلته براوزر کې دا ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ دلته موږ سره اوس د هغه سرکل او bullets پر ځای square راغی. د دې یو بل ویلیو هم موږ سره شته چې هغه by default وي ډیسک. که تاسو ولیکئ که ونه لیکئ نو تاسو سره به دلته bullets راځي. نو کله چې تاسو دا هم نه لیکئ دلته bullets وي او که تاسو ورته ډیسک هم ولیکئ دلته به تاسو سره bullets راځي. او لاست چې کومه ویلیو د هغه موږ سره نن دی. که چېرته موږ ورته نن ولیکو مطلب دلته موږ سره باید هیڅ ډول علامه نه وي، نو هغه به تاسو سره د دې نه لرې شي. او د دې چې اوس موږ سره بله کومه ویلیو راځي نو زه دا چې کوم ټایپ دی هغه ډیسک پرېږدم، دا به موږ سره داسې ښکاري. ښه د دې چې بل موږ سره کومه ویلیو د هغه list style position دی. by default د دې پوزیشن چې موږ سره هغه outside وي، زه غواړم لږ دننه شي نو موږ کولی شو له list style position څخه کار واخلو. د دې له خاطره چې ښه پرې پوه شئ زه راځم دلته یو بارډر ورکوم ورته 2 pixel solid
او بلو ورته کلر ورکوم کنټرول اس سیو او چې کله راشو ریلوډ نو دلته موږ سره بارډر جوړیږي. اوس زه غواړم دا موږ سره چې کوم لیکل دي دا لږ دننه راشي نو موږ کولی شو دلته راشو او ورته ووایو چې لست سټایل او پوزیشن کې بای ډیفالت آوټ سایډ وي زه ورته ان سایډ لیکم چې کله ان سایډ ولیکو سیو یې کړو راشو ریلوډ یې کړو نو تاسې ګورئ زموږ چې کوم لیکلو یا کوم لست دی هغه لږ دننه لاړو. که بیرته ورته آوټ سایډ لیکې او یا هم بیخي دا پراپرټي لرې کوئ نو بیرته به تاسو سره آوټ سایډ ته راشي سیو او راشو ریلوډ نو دا بیرته موږ سره آوټ سایډ ته راځي. اوس مونږ کولی شو د بلټس په ځای د خپلې خوښې یو عکس راولو. د هغه لپاره مونږ لست سټایل ایمیج نه کار اخلو. لومړی به تاسو یو عکس ډاونلوډ کړئ او همدلته به یو فولډر کې تاسو ځان سره سټور کړئ چې دلته ما یو عکس راوړی همدلته مونږ سره ایمیجز په نوم یو فولډر دی او دلته ما 1.png په نوم دغه یو آیکن راوړی. زه غواړم د بلټس پر ځای د دې آیکن څخه کار واخلم نو د هغه لپاره مونږ راځو او همدلته ورته وایو چې مونږ سره لست او سټایل او بیا ورته ایمیج اخلو. ایمیج ته به موږ څه کوو یو آر ال به پاس کوو. یو آر ال کې به پورا پات دا عکس لیکو. موږ ورته لیکو چې ایمیجز په نوم فولډر دی او دې کې موږ سره 1.png په نوم فایل دی. نو سیف کول نو چې کله راشو ریلوډ نو تاسو به ګورئ چې موږ سره اوس د هغه بلټس پر ځای د هغه نقاطو پر ځای دلته موږ سره هغه ایرو کی راغی او یا هم هغه موږ سره دغه عکس راغی. تاسو کولای شئ د دې هر یو ترمنځ پیډینګ ورکړئ تر څو اندازه زیاته شي. نو پیډینګ ورکول لپاره به تاسو پیډینګ الای ته ورکوي ځکه چې دلته موږ سره د دوه ترمنځ مسافه په کار ده نو دلته به راشي او ته به وایي چې موږ سره کوم یو ویل ټیګ دی او یو ویل کې دننه کوم الای ټیګ دی هغه ته پیډینګ ورکړو. څونه پیډینګ ورکول غواړو مثال 15 پکسله کنټرول اس سیف چې کله راشو ریلوډ کړو نو تاسو ګورئ چې اوس موږ سره پیډینګ واخستو. نو تاسو کولای شئ له دغه پراپرټي څخه کار په دغه ډول واخلئ. اوس راځو دویم چې کوم موږ سره لست دی هغه آرډر لست دی دلته راځو او دلته دغه سی اس اس کې ورته لیکو چې او ال په نوم موږ سره کوم ټیګ دی هغه راواخله او د چې کوم موږ سره لست سټایل ټایپ دی هغه موږ سره چیکا الفا او بخې اپر الفا راځي اپر الفا کا سیف کول نو چې کله راشو اوس ګوره موږ سره چې دی بای ډیفالت ډیسیمل دی چې کله موږ ریلوډ کلیک کوو نو اوس موږ سره ای بی سی راغی د 1 2 3 پر ځای. که چېرته زه راشم ورته ووایم چې نه اپر نه غواړم لاور غواړم نو سیف یې کړم او راشم ریلوډ باندې کلیک کړم نو اوس به موږ سره هغه ای بی سی وړو تورو ته واوړي. که رومان غواړئ نو تاسو کولی شئ مثال زه غواړم چې اپر رومان دی وي یعنې رومان عدد وي خو په غټو تورو کې نو تاسو به ورته رومان اپر رومان ولیکئ سیف به کړئ او ریلوډ به کړئ نو تاسو سره به رومان عدد راځي او په غټو تورو کې به راځي. که وړو تورو کې غواړئ نو دلته به ورته اپر په ځای لاور ولیکئ سیف به کړئ او دلته به راشئ ریلوډ به کړئ نو تاسو سره به په وړو تورو کې د رومان عدد راشي. او که غواړئ چې د دې کوم بای ډیفالت ویلیو د موږ سره هغه ډیسیمل دی که تاسو ور نه کړئ او که ورکړئ تاسو سره به دا دلته موږ سره ډیسیمل راځي. که ډیسیمل ورکړو سیف یې کړو او راشو ریلوډ یې کړو نو تاسو ګورئ چې موږ سره هغه 1 2 3 راځي. د دې نه وروسته موږ ته لاست چې کومه ویلیو ده هغه موږ سره نن دی. که زه راشم ورته نن ولیکم سیف یې کړم او راشم دلته ریلوډ کړم نو موږ سره چې کوم نمبر دی هغه به بیخي لرې شي او یوازې به موږ سره دلته نومونه پاتې شي. نو دا موږ سره د آرډر لست لپاره وو او دې کې هم موږ سره هماغه دوه پوزیشن دي چې یو آوټ سایډ دی او بل ان سایډ دی. تاسو کولی شئ کوم پوزیشن چې موږ دلته اخیستی هماغه تاسو کولی شئ دې لپاره هم استعمال کړئ. اوس که مونږ غواړو دغه درې واړه چې کوم دغه مونږ ورکړي وي پراپرټیز دا په یو لاین کې ورکړو نو مونږ دا ټول لرې کوو یوازې لست سټایل پرېږدو. لست سټایل چې مو پرېښوستو لومړی به ټیپ ورکوو. ټیپ که مونږ سره نن هم وي پروا نه کوي ځکه دلته مونږ ورته نن نه ورکوو بلکې ډسک ورکوو او د دې پر ځای چې مونږ سره کوم پوزیشن راځي هغه باید ان سایډ وي او د دې چې کوم مونږ سره ایمیج مونږ ورکوو نو هلته یو آر ال ورته پاس کوو او یو آر ال کې مونږ ورته ولیکو چې ایمیجز په نوم مونږ سره یو فولډر دی او دې کې 1.png په نوم عکس دی. نو دا به مونږ سیف کړو. سیف کړو نو چې کله راشو خپل براوزر ته او زه دا ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې مونږ سره هماغه سټایل چې دا انسرټ شو او دغه چې کوم مونږ سره ایمیج مونږ انتخاب کړو هماغه ورته راغی. نو دا مونږ سره د لست سټایل لپاره هغه پراپرټیز او ویډیوز چې مونږ کولی شو سی اس اس کې ترې کار واخلو. په دې هیله چې په درس پوه شوي اوسئ. که بیا هم څه پوښتنه وي تاسو کولی شئ ماله کمنټ پرېږدئ. تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.